بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاست. ګرانو کتونکو نن راځو زمونږه نوې کلاس دی. نوې کلاس په مایکروسافټ ورډ کې راځو. لومړی پروګرام اوپن کو، وینډو آر، وین ورډ انټر. ښه، نن چې زمونږه کوم کلاس شروع کیږي هغه ریویو مینو ده. په ریویو مینو کې لومړی کمانډ دی زموږ سره سپیلینګ اینډ ګرامر. د سپیلینګ اینډ ګرامر په ذریعه باندې مونږ کولی شو چې د خپل ډاکومنټس کوم رائټینګ کوم ټیکسټ چې مونږ ولیکو په هغه کې زموږ سره کوم سپیلینګ مسټیک وي هغه مونږ څنګه ختمولی شو. نو د هغې کار کولو دپاره راځم زه یو څه ټایپ کوم. ټیچر، ډرایورز، انجینیرز، پولیس، ډاکټرز. ټیک شو. که تاسو وګورئ دغه سپیلینګ زما ولیکل، ما خو د قصده مې غلط کړل تر څو زه د دې نه د هغه سپیلینګ مسټیک وباسم. کله چې زموږ سره ریډ لاین راشي دغه سپیلینګ کې غلطي وي. یا که ستاسو خیال یې اکثره که زه راشم دلته کې یو نیم زه ولیکم، که تاسو وګورئ دې نوم کې هم دوی غلطي ورکوي. بلکې زما دا نوم صحیح دی خو د دغې دپاره هم راګرځو چې ولې دوی داسې ورکوي. لومړی راځو سپیلینګ ان ګرامر ته. سپیلینګ ګرامر باندې به کلیک وکړئ. ښه، اوس که تاسو لاندې وګورئ سجیشن تاسو له درکوي چې دغه ټیچر سپیلینګ چې کوم بره لیکل شوی دی د هغې کې غلطیانې دي. آیا دغې نه علاوه چې کوم سجیشن تاسو له موږ درکوو په دې کې کم یو صحیح دی؟ ټیچرز چینج. ډرایور سپیلینګ دی هم غلط دی. ډرایورز چینج. انجینیرز چینج. policies and then click change. ډاکټر ایر ډکټوریل مختلف آپشن تاسو له درکوي که نه موږ بیخي غلط لیکلی. زه به داسې فرض کړم چې دا یو دی چینج. اوس که تاسو وګورئ زیا خو یې ټیک راواخیستو نو دا به زه هم چینج کړمه. اوس یو ډبل ډي آی ان دا اوس نه پېژني. ما له ډېر زیات سجیشن راکړه خو زما چې کوم مقصد دی هغه په دې کې نشته. نو چې پکې نشته نو زه به ورته ویم چې ignores once. بس دا چې څنګه دی همدغسې اګنور که پرېږدوه. د سپیلینګ ګرامر چیک از کمپلیټ. هغه د سپیلینګ چې کوم مسټیک وي هغه وګورئ، تاسو وګورئ هغه نه ختم شو. اوس فار ایگزامپل دلته کې ما یو نوم ولیکو صلاح. ګورئ دې کې غلطي ورکړه، یعنې زما مطلب دا و چې صلاح الدین. دې نوم کې دې غلطي وکړه. دې نوم صحیح دی خو دا نوم د دې ایم ایس ورډ یا د مایکروسافټ ورډ په ډکشنرۍ کې دا ورډ زموږ سره نشته. نو نشته دوی ځکه دغه لاین ورکوي، بلکې سپیلینګ زموږ سره صحیح دی. نو غواړي چې دا سور لاین دوباره ورنه کړي نو څه چل وکړه، په دغې باندې رایټ کلیک کړه، اډ ټو ډکشنري. او که دا نه وي سپیلینګ اینډ ګرامر کلیک کړه، اډ ټو ډکشنري. د دې ځای نه هم تاسو کولی شئ چې هر یو تاسو ته اسانه رایټ کلیک اډ ټو ډکشنري. اوس همداسې دا نوم زه لیکم SLAHUDDIN. ګورئ اوس سور لاین نه ورکوي، ولې چې دا اوس د کمپیوټر ډکشنري وپېژندو چې دا الفاظ زما سره موجود دی په ډکشنري کې، نو ځکه ورته ریډ لاین نه ورکوي. نیکسټ کمانډ زموږ سره ریسرچ. یو ډکشنري د کوم الفاظ تاسو ته مشکلې کولی چې د هغې تاسو مختلف مینینګ پیدا کړئ. ریسرچ دلته کې به الفاظ ولیکئ، کوم الفاظ مینینګ چې تاسو سرچ کول غواړئ. دین کلیک انټر. د خپل کیبورډ نه به انټر بټن کلیک کړئ. نو اوس به دوی ګوري چې د سرچ متعلق موږ ته مختلف مینینګز راواخلي. تاسو وګورئ somebody who teach especially is a professions anything that teach. ګورئ هر یو تاسو ته بیل بیل ایکسپلین کړی دی. که زه دلته ولیکم چې سی پی یو څه ته ویلی شي نو د سی پی یو متعلق به تاسو ته سی پی یو سنټرل پروسیسینګ یونټ. څونه زبردست. او همداشان مایکرو چیپ، مایکرو پروسیسر، کمپیوټر چیپ، میموري چیپ، سنټرل پروسیسینګ یونټ. دا څومره زبردست. خو دا فل ډکشنري زموږ سره ده چې موږ ته هر یو الفاظ مینینګ شو. ټریشریس ام سوري د دې پروننسیشن صحیح نشم کولی. دا هم زموږ سره یو ډکشنري ده، د هغې کولی چې تاسو مختلف مینینګ فایند کړئ. زه به ورته ولیکم چې what does good mean. نو که تاسو وګورئ های کوالټي دا زموږ سره ایډجکټیو دی. په دې کې یو دا خبره ده چې دغه هم تاسو ته شو کوي. وګورئ څومره الفاظ نو ټول یې تاسو ته دلته راواخیستل. خو دلته تاسو راشئ دا زموږ سره بیا ناون دی، نو دې کې دغه ګرامر چې کوم ایډجکټیو ناون دغه هم تاسو له معلومات درکوي. بل دی زموږ سره نیکسټ کمانډ ترانسلیټ. ترانسلیټ سلیکټ ټیکسټ انټو ا ډفرنٹ لینګویج.
مطلب دا زموږ سره ترانسلیټ کوي، یو الفاظ موږ ته ترانسلیټ کوي په مختلفو زبانونو کې. نو ترانسلیټ کلیک کوي. زه ته چې ګډ ماته ترانسلیټ کا فرام انګلیش لانګویج ټو فرنچ، د فرنچ ته ترانسلیټ کا. په فرنچ باندې موږ چرته پوهیږو. ګډ هغوی خپل داسې یو څه لیکلي دي، کو تاسو وګورئ بس ګډ مینی سمثینګ. نو دی فرنچ ته ترانسلیټ کو. غواړي چې بل زبان ته چینج کړي، دا وګورئ مختلف الفاظ دي زموږ سره. مې بي چې تاسو په کمپیوټر کې نه وي، ځکه چې کله چې انټرنیټ تاسو سره کنیکټ وي نو انټرنیټ نه وي کنیکټ نو صرف تاسو سره فرنچ او سپینش لینګویج درکوي. خو چې کله تاسو انټرنیټ سره کنیکټ وي تاسو له مختلف لینګویجز درکوي. تاسو وګورئ تر دې چې فرشین پکې هم راغلی، ګورم چې پښتو پکې شته او که نه. پښتو راته پکې نه ښکاري. زه ورته یم چې دغه ګډ ماته په فرشین کې ترانسلیټ کړه. وګورئ اردو پکې شته، اردو ورکوي. پښتو لا دونه ترقي نه ده کړې چې تر دې ځایه راورسېږي. بای دی وی زه به راشم. فلحال د پرشین هم څه ناڅه مو په وطن کې شته. ګډ ماته ترانسلیټ کا د انګلیش نه فرشین ته and then click. نو ګورو چې څنګه ترانسلیټ کوي. بالکل یې ونه کو. راځو ښکته اردوی پاکستان. داسې تاسو ته ترانسلیټ کوي. I don't know موږ لرو که بل څه ولیکو. ټیچر څه ته ویلی شي، انټر کوي. ترانسلیټ که ماته The search was stopped. نو داسې تاسو مختلف مینینګز کتلی شي او هغه ترانسلیټ کولی شي. نیکسټ دی زموږ سره سیټ لینګویج هم تاسو کولی شي. دا به بیا موږ انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې ډسکس کوو چې څنګه موږ کولی شو چې یو لینګویج موږ سیټ کړو او هغې مثال اردو، پښتو، فرشین، دري، دا مختلف زبانونه دي. غواړي چې هغه لینګویجز تاسو سیټ کړئ. په دې باندې انشاءالله بیا خبره کوو. راځو ورډ کاونټ ته. د ورډ کاونټ په ذریعه باندې موږ کولی شو فار ایګزامپل څه لیکل مو وکړل سیده، او غواړم چې دا الفاظ کاونټ کړم چې څو پیجونه، څو پاراګرافه، څو لاینونه، څومره ورډ، څومره ویت سپیس، څومره ویت نو سپیس، دغه ټول انفارمیشن به ماته راکوي. نو دې کار کولو دپاره به زه لومړی لیکلو کوم، پر آپشن ورډ کاونټ به کلیک کوم. که تاسو وګورئ تاسو ته وایي چې پیج 1 ورډ به 26، کریکټر ویت نو سپیس 179، کریکټر ویت سپیس 195، پریفراز ټینس and لاینز ټینس. وګورئ څومره ښکلي دغسې الفاظو د لیکلو مطالعه تاسو ته مکمل معلومات درکوي. دا زموږ سره په ریویو مینو کې فروپینګ، spelling, research, treasuries, translate, word count دا الفاظو زموږ سره. امید لرم چې په دې باندې به پوه شوي. دا و زموږ سره د نن ورځې کار، او په نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله موږ په کمنټس باندې کار کوو. او تر دې مهال ته اجازت غواړم. الله پامان، خیر چارې.